د وطن شهیدان بیا را یادومه د وطن شهیدان بیا را یادومه رژېدلي سره ګلان را یادومه او چې قرآن یې پر ژوندون باندې ګواه دی چې قرآن یې پر ژوندون باندې ګواه دی د آقا سپین وارثان را یادومه او ارمانونه یې پوره شول په دنیا کې ارمانونه یې پوره شول په دنیا کې سپینو حورو عاشقان را یادومه او خو ارمان چې ازادۍ کې را سره وای خو ارمان چې ازادۍ کې را سره وای ها د تور له حد بندیان را یادومه د دنیا کفار چې ټوله په ګونډو کړل د دنیا کفار چې ټوله په ګونډو کړل سرتیري فدایان را یادومه او لر او بر قبرونه ټوله یادګارونه د هر کلي قبرستان را یادومه او سعیدي به یې همیش یادونه لیکم د نړۍ قهرمانان را یادومه د ټول ملت سپین امارت خدای دې مړنګوا ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوا د ټول ملت سپین امارت خدای دې مړنګوا ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوا ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوا زموږ د ژوندون هیلې په تا باندې زیبا دې ټولې زموږ د ژوندون هیلې په تا باندې زیبا دې ټولې زموږ د ژوندون هیلې په تا باندې زیبا دې ټولې د هر مؤمن د زړه ولپته خدای دې مړنګوا ټول سره ډک له محبت خدای دې مړنګوا د هر مؤمن د زړه ولپته خدای دې مړنګوا ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوا د حق په توره دې غوڅ کړي د غربي سرونه د حق په توره دې غوڅ کړي د غربي سرونه واه د اسلام ستر بشارت رب دې مړنګوا ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوا واه د اسلام ستر بشارت رب دې مړنګوا ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوا قربان قربان سوال پتا باندې د سر سرونه قربان قربان سول پتا باندې د سر سرونه اخ د عمر د لاس خدمت رب دې مړنګوا ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوا اخ د عمر د لاس خدمت رب دې مړنګوا ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوا سره صلیبي نړۍ دې ما تکړه مختور ولاړه سره صلیبي نړۍ دې ماته کړه مختوره ولاړه
د ایمان جذب قوت رب دې مړنګوه ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوه ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوه زه سعیدې که پکې وران شوم هېڅ پروا نه کوي زه سعیدې که پکې وران شوم هېڅ پروا نه کوي د شهیدو شهادت رب دې مړنګوه ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوه د ټول ملت سپین امارت رب دې مړنګوه ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوه ټول سره ډک له محبت رب دې مړنګوه ای صفات ذات پاکت قل هو الله احد و این حال باغ توحید تو الله الصمد لم یلد نخلست و لم یولد مرا شاخ است و برگ شاخه هایش لم یکن مغزش له کفوا احد. با عرض سلام و شب بخیر خدمت تمام بزرگان علمای کرام و فرهنگیان عزیز، یک پارچه غزل تقدیم شما میکنم. دست بر زانوی خود بگذار بر جایت بیست، عزم خود را جزم کن امروز بر پایت بیست. تا زمان فتح تاریخی که در سر داشتیم بر فراز قله پامیر و بابایت بیست. پرچم خود را به دست بلخ بگذار ای وطن، با کهندژ رو به سوی سهم فردایت بیست. شرق و غربت را رها کن دست در دست خودت، مثل سربازت بر روی ظلم تنهایت بیست. بازوانت را ستبر از قندهار و غور کن، های سرلشکر بیا پیش حریوایت بیست. ما دعای قدرت مطلق نمودیم ای وطن، در حضور خالق رزاق و یکتایت بیست. ای وطن ای جلوگاه شیر مردان بزرگ، با طلوع دیگری در عمق معنایت بیست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د ډېر درنو عزتمندو مشرانو محترم والي صاحب او له کابل څخه د راغلو مېلمنو په اجازه په سر کې یو څو بیته دي. وایي نن د هغه کلي کوڅې وې، نن د هغه کلي کوڅې وې، خو ستا پلونه نه وو په خړو خاورو کې د پاتې قدمونه نه وو. نن د هغه کلي کوڅې وې، خو ستا پلونه نه وو په خړو خاورو کې د پاتې قدمونه نه وو. او محراب منبر دې و خاموشه مقتدیانو ژړل، محراب منبر دې و خاموشه مقتدیانو ژړل. په جنازه کې د زګیروي وو اذانونه نه وو، او پیغلو منګیو ته ژړل چینه په وینو سره وه. پیغلو منګیو ته ژړل چینه په وینو سره وه. په دنګ چنار کې مرغان وو خو آوازونه نه وو. او یوه مورکۍ څو ماشومانې وې پر قبر ناستې، یوه مورکۍ څو ماشومانې وې پر قبر ناستې. بس جوړ قیامت پر دې دنیا وو محشرونه نه وو. او خلک راتلل مبارکۍ ته خو ما هېڅ نه ویل، خلک راتلل مبارکۍ ته خو ما هېڅ نه ویل. د بورو خویندو خاموشۍ ته مې ځوابونه نه وو. او یوه غلي شور په اسمانو کې انګازې کولې. والي صاحب وایي یوه غلي شور په اسمانو کې انګازې کولې. له لامکانه بس سم اورښت وو بارانونه نه وو. او ساهو چې ډېر و ارمانجن انقلابي شهیدان.
ساهو چې ډیرو ارمانجن انقلابي شهیدان اوس پر قبرونو یې هیڅ شناختې نښانونه نه وو. او یو بل نظم دی چې دا هم شهیدان ته لیکل شوی دی. وایي چا حبیب له لاسه ورکړ، چا محبوب له لاسه ورکړ، چا حبیب له لاسه ورکړ، چا محبوب له لاسه ورکړ، ما یوسف له لاسه ورکړ، ما یعقوب له لاسه ورکړ. او ما ته لوی افسانه وه د بزمونو ترانه وه، هر اثر یې مصنوي و، هر کلام شهنامه وه. ما ته لوی افسانه وه د بزمونو ترانه وه، هر اثر یې مصنوي و، هر کلام شهنامه وه. چا په حل د قضایاو کې مطلوب له لاسه ورکړ، ما یوسف له لاسه ورکړ، ما یعقوب له لاسه ورکړ. او سولل شوی په ګوهر و ډک له مینې او هنر و، سولل شوی په ګوهر و ډک له مینې او هنر و، په سیرت او په سلوک کې بس د بل عصر بشر و. د خلوت په راز او نیاز کې چا مربوب له لاسه ورکړ، ما یوسف له لاسه ورکړ، ما یعقوب له لاسه ورکړ. له خیالونو نه مې نه ځي یو جرس ته خبرولو، له خیالونو نه مې نه ځي یو جرس د خبرولو، یو اذان د ویښولو، یو سکون د رغولو. چا په ټولو نعمتونو کې محسوب له لاسه ورکړ، ما یوسف له لاسه ورکړ، ما یعقوب له لاسه ورکړ. وایي مقتدی د لوی امام و د حمزه پر لار روان و، مقتدی د لوی امام و د حمزه پر لار روان و، کاظم خان و ملنګ جان و ما ته لوی افغانستان و. پټ په زهد د رحمان کې چا محجوب له لاسه ورکړ، ما یوسف له لاسه ورکړ، ما یعقوب له لاسه ورکړ. او وروستی کړی د وایي د نرګسو سترګو نم و، د نرګسو سترګو نم و، د یتیمو اوښکو غم و، سم له ستونزو را بهر و، سم یې ګوتو کې قلم و. د نرګسو سترګو نم و، د یتیمو اوښکو غم و، سم له ستونزو را بهر و، سم یې ګوتو کې قلم و. ساهو دلته چا منصور غوندې مجذوب له لاسه ورکړ، ما یوسف له لاسه ورکړ، ما یعقوب له لاسه ورکړ. ډېره مننه. فکر کوم ترنمونه نن ماته پاتې دي. په سر کې یو څو بیتونه دي مرحوم ملا صاحب ته مې لیکلي، دغه روح دې پرې شاد وي. وایي ستا یاد مې لکه دا سپینه جنډه په سر رپېږي، ستا یاد مې لکه دا سپینه جنډه په سر رپېږي، چې سپین بیرغ د ارګ د دیواله په سر رپېږي. او عمره هیواد سپینو بیرغو په سر اخیستی، عمره هیواد سپینو بیرغو په سر اخیستی، زما په سر رپېږي د هغه په سر رپېږي. او زما کباب کباب امیره وګوره دا څه دي، زما کباب کباب امیره وګوره دا څه دي، بیرغ دې د پښتون او هزاره په سر رپېږي. زما کباب کباب امیره وګوره دا څه دي، بیرغ دې د پښتون او هزاره په سر رپېږي. او شهید طالب دغه دي د مینې لوی ثبوت دی، شهید طالب دغه دی د مینې لوی ثبوت دی، په وینو سر صادر دی د قبره په سر رپېږي. او ای ته به د بناتو مدرسې ته ځې برقه کې، او زما به د غرور هسکه شمله په سر رپېږي. ای ته به د بناتو مدرسې ته ځې برقه کې، او زما به د غرور هسکه شمله په سر رپېږي. او عابده ته د دې سپینې جنډې طاقت ته ګوره، چې پړق وهي د لمر غوندې د غره په سر رپېږي. د ځینې ملګرو په غوښتنه باندې د کابل شعر دی که څه هم زوړ دی، ځینې ملګرو به نه یې اورېدلی، ځینې به اورېدلی، خو د خلکو ملګرو فرمایش دی، موږ به یې پوره کړو. وایي د اوښکو څاڅکی مې ناڅاپه پر ګریوان پرېوتی، د اوښکو څاڅکی مې ناڅاپه پر ګریوان پرېوتی، که دردېدلی مین پښو ته د جانان پرېوتی. او خدای پامانۍ کې چې د اوښکې پاکولې تللې، خدای پامانۍ کې
چې د اوښکې پاکولې تللې زړه مې پر مځکه باندې ترپ لکه باران پریوتی او پر سپین جبین باندې د تورو زلفو سیوری وکړ که د نښتر سیوري ته ستړی طالب جان پریوتی ته رانه ولاړلې حیران یم ولې هېڅ ونه شول نه مځکه وچاوده نه مړ شوم نه اسمان پریوتی ته رانه ولاړلې حیران یم ولې هېڅ ونه شول نه مځکه وچاوده نه مړ شوم نه اسمان پریوتی او د جهل شپې داسې ټولې کړي چې څه یې کوي دین دی محبوبه لکه لمر په درس جهان پریوتی او د چا د سترګو بلاګانې به یې وخوري رانه عابده زړه رانه د عشق پر بیابان پریوتی